زم سسر ګلاب خان نن یو ویډیو ډیر زیات امپورټنټ ویډیو دی یوجنې د پاره د ویډیو ریکارډ کوم چې دا غي مورو مفاج شو پلاری مفاج شو تروري مفاج شو تری مفاج شو خو اینه ګل په دې ملکی هغه ناسته ده د اوسه پورې ناسته ده پاکستان ته لاړه او دومره قابله جینۍ ده چې زموږ په میډیکل کالج کې هغه ریډ ډیګري ته ایلیجیبل ده چې تقریبا په پوره میډیکل کالج کې دوه یا درې قسم له ریډ ډیګري ورکوي هغه چې د ټول نه قابل ترین سټوډنټ دي د دې جینۍ لپاره ما په تېر شوي کال باندې یو ویډیو کړې وه د دې مور نه جوړه وه برین ټیومر ورته وو د هغې لپاره پلار یې ځمکه خرڅه کړه ګاډی خرڅ کړو هر څه یې پسې خرڅ کړل هغه د مور په علاج باندې پیسې ولګېدې د دې جینۍ فیس ادا نه شو نو بیا په آخر کې د هغه مور چې وه هغه وفات شوه چې څنګه وفات شوه موږ ته پته ولګېدې لپاره مې ویډیوګانې سټارټ کړې لپاره پیسې راغونډې شو خو پیسې پوره راغونډې نه شوې که موږ چې پای کې ټیکټ ته دې ونه شو او د پاکستان ته لاړه او مور یې ونه لیده بیا یو څو ورځې پس د دې تره وفات شو بیا هم پاکستان ته لاړه ځکه کورونا نه په دې خوا راغلې تر اوسه پورې نه تللې کله چې کورونا بیا یې ترور وفات شوه او ډېر زیات په مشکل کې ده لکه د حد نه سیوا په مشکل کې ده دا ویډیو د خپلو دوستانو سره بیا درته وایم شریک کړئ څوک نه څوک به یې چې مدد پرې وکړي هغې د اوس تقریبا دوه نیم میاشتې بعد یې ډیګري ده نو مور یې هم وفات شوه بیا تنده ترور وفات شوه ترې وفات شوه د دوه ورځې مخکې چې دی د هغې جینۍ پلار هم وفات شو او ورور چې د نیو کال ته مشه ده په کور کې هیڅوک هم نشته ورور سره مونږ خبرې وکړې نو مونږ ورته چې ټیکټ پیسې خو سه ایمرجنسی کې نشته نو هغه جنې چې ونه هغه پلیر وفا شو خو پلیر یې مونږ نه لیدو دلته اوس هم ناسته تقریبا دوه ورځې چې ده نو هغه بیا وشه پرته وه د ام بی بی اس فاینل یر سټوډنټ ده دوه نیم میاشتې پاتې ډیګري ده او فیس ورته پاتې دی ورور ته وله مونږ یې په سر ناسته طریقه در ولېږو نو ورور وایي ستلی رالېږي مور لاړه پلار لاړه تره لاړه ترور لاړه ټول دنیا د نسخه شول نو کور ته سره راځي بس او کور کې هیڅوک هم نشته وي که څوک ورسره کومک کول غواړي نو په فیس کې ورسره کومک وکړي ځکه چې اوس دې فیس کمپلیټ شو نو ډیګري پورې د هغې پورې نه ورکوي څوک پورې چې دې فیس نه کمپلیټ شوی هیڅوک یې د خرچې نشته چې خرچه ولګېږي ما په خپله باندې پوره کوشش شروع کړی دی چې څومره زمانه کېږي زه به ورسره څنګ په څنګ ولاړم که په روډ پیسې راغونډولي که په یونیورسټۍ کې په اسټډیو کې ځکه یو یتیمه ده او دا په یو روایت دی چې کله یو یتیم جوړي نو الله پاک په خپله ابراهیم علیه السلام ته وایي چې لاړ شه دا یتیم چې دی خاموشه کړه وغرېږه نو ډېره زیاته په تکلیف کې ده د دې یتیمې سره تاسو ودرېږئ زه ورسره څنګ په څنګ ولاړ یم په هر مشکل کې ورسره ولاړ یم څومره روپۍ راځي هغې ته ورسېنډ کوم د لاپاسنۍ اکاونټ دی په دې باندې تاسو پیسې راجمع کولی هم شئ او لاندې واټسپ نمبر دی په دې واټسپ څو روپۍ تاسو راسېنډ کړئ دا هغه روپۍ چې دي هغه د هغې واټسپ نمبر ته سلیپ لېږئ چې پته یې لګي چې دومره روپۍ راغلې د هغې لپاره مونږ ولاړو دا ویډیو د خپلو دوستانو سره خامخا شریکه کړئ هېڅ هم نشئ کولی کم از کم ویډیو خو شیر کولی شئ که نه دا ویډیو د خپلو دوستانو سره شریکه کړئ ځکه هغه غریب ډېره زیاته مجبوره ده انشاءالله انشاءالله هم ډېر به تاسو له درکوم دعاګانې کې یاد ساتئ د لوی الله په امان